ګرانو کتونکو یوم تشکر په خپل پاک فوج باندې فخر په خپل حکومت باندې فخر د پاکستان په عوامو باندې فخر او لعنت په موزي سرکار باندې ګرانو کتونکو په دغه پارک کې موجود یو د خلکو سره هم خبرې ترې کوو چې نن دا دلته کې امن دی سکون دی خوشحالي ده روزګار دی ملک په معاشي توګه مضبوطیږي دې کې کردار د چا دی او بیا یو تاریخي پته دې ته دا خلک په کوم نظر ګوري نو راځئ زموږ سره اوسئ څه به وایې نن ورځې والي سره او دې پتې ته په کوم نظر ګورې دې ته خو ډېر د خوشحالۍ په نظر به ګورو او زمونږ ارمي چې کومه دفاع کړې ده زمونږ د ملک دپاره نو دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده نن دا برکت دی د دې پوجیانو چې دوی پرې باډرو جنګېږي دا پارکونه کولوري دا خلک په خپلو روزګارونو کې لګیا دي او زما د زړه نه دا آواز دی چې پاک آرمي زنده‌باد پاکستان زنده‌باد د دې نه غټه د خوشحالۍ خبره زموږ دپاره نشته او دا مودي نه دی دا مودي نه دی دا مودي ضرر دی ضرر او انشاءالله الله پاک به له داسې شکست ورکړي چې د ده ټول نسلونه به یاد ساتي دا خو زمونږ د ملک د کلمې پاور دی او زمونږ پاک فوج چې کوم دی په هغې باندې مونږ فخر کوو او مونږ عوام ټول ورسره ولاړ یو په هر رنګه سختو حالاتو کې مونږ څو ځله ټولو عوامو ورته ورکړی دا خبر چې مونږ تاسو سره ولاړ یو که ضرورت مونږ ته اعلان وکړي د جنګ زمونږ پاک فوج زمونږ د آرمي جوانان چې کوم دي مونږ بیا هغې ته خراج تحسین پیش کوو چې هغې ډېر د جرأت نه او د بهادرۍ نه کار واخیستی و چې عوامو تاسو ته به انشاءالله حاجت نه راځي صرف پاک فوج د دې انډیا او نور کوم دشمن ملکونه دي د هغې دپاره د زنګ پاک فوج کافي دي او انشاءالله موږ پرې بیا هم فخر کوو ورسره به ولاړ یو تر د وینې تر د آخري قطرې پورې به ورسره جنګېږو انشاءالله یاره جي دې باره کې خو موږ اول په خپل قوم باندې فخر کوو بیا په خپل پاک فوج باندې انشاءالله موږ فخر کوو چې دا یو غټ شکست ورکو او انشاءالله آینده به هم بیا شکست ورکوي او بیا به دوی داسې جرأت نه چې په پاکستان باندې حمله وکړي او د خپل فوج سره ولاړ یې بالکل ولاړ بالکل ولاړ پاک فوج زنده‌باد او پاک فوج زنده‌باد به دا شکست چې ورکړو دا زموږ لپاره یو خوشحالۍ خبره یو غټه خبره خدای دې ټول عمر تل اباد او خوشحاله ساتي چې دې دونه غټ شکست ورکړو د دې به د نسلونو هم یاد ساتي چې دونه غټ شکست دې فوجانو دې له ورکړو الله یې تل خوشحاله او اباد ساتي چې په خپل فوج فخر کوو په خپل ملک فخر کوو چې د انډیا له کوم شکست ورکړو شرمناک شکست یې ورکړو موږ خپل فوج سره ولاړ یو بس په خپل فوج فخر کوو په خپل ملک فخر کوو د انډیا له هم چې کوم عبرتناک شکست ورکړو دې ډېر فخر کوو ډېر شکرګزار یو فوج سره ولاړ یې فوج سره بالکل ولاړ یو ښه کلک ورسره ولاړ یو بس خپل آرمي فخر کوي او ولې نه فخر پې کوو ما ته وره چې خپل وطن کې یو دغه کې یو ما ته وره مطمئن یو ته دغه ته یو دا میلې چې روانې دي الحمدلله په سکون کې یو خپل روزګار کوو په دغه کې یو اطمینان کې یو په دغه کې یو مونږ خو پاک فوج نه مطمئن یو دغه یو دی انشاءالله چې آرمي کوم همت کړی که نه او عوام سره کړی پیش دي دا به ټول ملکونه یاد ساتي ډېر زیات شکست یې خوړلی انشاءالله خپل فوج فخر کوي انشاءالله خو برابر پوره خپل ملک هم فخر کوي انشاءالله زموږ په خپله آرمي باندې فخر دی زموږ آرمي چې کومه کارنامه وکړه داسې که یو بل فوج کارنامه نشي ورسېږي چې موږ خراب شکست ورکړو زنده‌باد پاینده‌باد مخه رادېږي ډېر ښه ډېره شکریه سراسر ریشه ګیرې قسم په خدای چې دا خپل ځان مې ورته ګیف کړه ودرېږم زمونږ سر چې کوم دی نو د فخر سره بلند دی او په فخر سره دا خبره کوو چې پاک فوج زنده‌باد پاکستان زنده‌باد انډیا وادي چې سام شي او نه ټیکېږي بیا هم دې دا کې چوري تنور کې عمده سیم سوځو او په خپل فوج فخر کې بالکل به بهر کوو پوج نو به مونږ مخکې ورځو انشاءالله فوج نه خوشحاله او ډېر خوشحاله زنده‌باد پاک آرمي زنده‌باد ګرانو کتونکو په دغه پارک کې د دغه خلکو خبرې تاسو واورېدې چې په خپل فوج باندې فخر کوو په خپل ملک باندې فخر کوو په خپل عوامو باندې فخر کوو انډیا ته چې کوم عبرتناک شکست ورکړی شوي دي دا یو تاریخي پته ګڼي او په دې موقع باندې دا وایي چې د خپل فوج سره شانه به شانه ولاړو نن دغه یوم تشکر ورځ چې کومه ده نو په دغه پارکونو کې په دغه ځوانانو کې چې کومه خوشحالي ده نو یقینا دا هم د لیدو ده او دا کریډ چې کوم دی نو زموږ پاک فوج ته ځي زموږ آرمي چیف جنرال عاصم منیر صاحب ته ځي